لور ورته دورنه आवाज ورکوي رازا ما د پاره چې د الله رسول کم انتخاب کړي دی ما تا غ منصور دی بس اسنه چې مونږ دا رشتہ واپس کو د الله تر طرف نه زمونږ خلاف وحی راشي الله تر طرف نه مونږ ته زور نه را نشي بس ما ته قبول لې چې د الله رسول را لېږلی وي نبی علیه السلام ته وایي چې هغې قبوله کړې ده بس ما ته قبول اگر آغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیوی چی دا اللہ حبیبہ انتظام میں وشو ندوارو جہاد و سردار ورتی ورش بازار تا سا تحفی و تحائف والا بی بی لسا ڈالای مالای والا سا تحفی و تحائف والا ندے چی کل بازار تا ورغینو یا آوازی ورد وی اے دا اللہ دوستانو یا آواز لگے دو جہاد د پارا سفر جاری دے رازی زیر قبول کئی د جنت رازی د جنت زیر قبول کے و قافلہ روان دو جہاد تیار دے زیر د جنت قبول کئی چی دا آوازی ووری دو لخ پنی ولیش چی خپنی ولیش دا آوازی بیا ووری چی دا جہاد د پارا اعلانو صحابہ دسی مضبوط یقین دا اخیر جوڑ بس اقا زین ارادہ بدلی تحفے و تحائف نالی دا بی بی او دا جہاد سامان پہ آلی دا جہاد سامان واغستو اقا زین جہاد لروانش اچھے ورغ جہاد لا پناشنا طریقہ باندی جہاد کی صحابہ کرام دا دوارو جہاد و سردار تو فرمائلوی یو نو مسلم راغلے دے ناشنا جہاد کی د دوالو جهان و سردار چې ورته وکتل وی په ده زه د سعد ګمان کوم دا سعد راغلی دی او اقه د بیبي د هغې تحفې او تحایفو په پیسو باندې د جهاد سامان اغستی دی او را روان شوی دی راغلی دی جهاد دې کې صحابه کرامو د دواړو جهان و سردار ته غږ ورک وی د الله حبیبه سعد شهید شو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا شہادت جام اس کو دا دوارو جہان سردار زر ورگے او دا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر پخپل غیق کے خود او دا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روح اوزی دا شہادت تیمی دے او دا امام الانبیاء پا غیق کے سا ورکڑلا دا دوارو جہان سردار اگا اسو چکم دا جہاد سامانو اگر ټول راو وختل ویدا راوړی او دا ول د بیبي کره ولېږئ د کمی بیبي سره چې د نکاح دغه ویدا الته ولېږئ هغې خلقو له ولېږئ او ورته ووایې چې د سعد نکاح الله ستاسو د لور نه د غورې لور سره وتړله په جنت کې ول د حورې سره نکاح وتړله ستاسو د لور نه ورله الله غوره ځای ورکه د سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکاح اللہ د جنت د حوری سره وتړله